أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم را تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون. سورة الرعد مدنی سورت تے شپږ نوی دے پنزول کے رسو د سورت محمد نا مخی سورت کے آخری آیاتونو کے صداقت د قرآن ذکر شو نو دلته صداقت د قرآن کریم ابتدا کی پیش گئی. ما قبل کے نفی د شرف التصرف اشوا نو دلته کے نفی د شرف دعا و ذکر کئی. مخ کے صورت کے نفی د علم غیب وا واقعات یعقوب علیہ السلام و یوسف علیہ السلام. نو دے صورت کے داوی چې چاته پته نه نو هغه ته ولي आवाज کې आवाज هغه چاته وکا چې هغه په غیب باندې پوهیږي چې هغه الله دی. دعوت صورت بئی اثبات د توحید په دلائل عقلیه او نفی د شرف الدعا. صورت کے نفی د شرف الدعا و ذکر کئی او پدے معنی مختلف قسم دلائل بئی. صورت کے بداوی چ خالق دہر سزیم عالم پہر سبانی زیم حافظ دا ہر چا زیم متصرف پہر سکی زیم دا ټول ماتا منقاد دی دا ټول زما دا حکم دلان دی زما دا حکم نا خلاف نکیگی او نشی کولے. نو پکار ورلدادا چې پکم سیزنو کې دی مجبور دی آغا زمان بغیر نشی کولے. نو کمی کې چې اختیار والا ورکړی شی نو هغه کې دی هم ما ته आवाज کوي هغه کې دی هم ما اومنی او زما دا احکاماتو مطابق دی خپل ژوند تیری. اولنا صداقت د قرآن کریم میں پیش کی دلته کې بیا دلائل عقلیه و پیش کی په توحید باندې دانګې په نفی د شرک باندې آخر کې خبره فیصله او نتیجه چې راوباسي نو دا وایي چې له دعوت الحق دا الله د پارا आवाज کول حق دی چې الله ته سړی आवाज وکي بل چاته چې आवाज کین نو داغي مثالونه و پیش کړي او دا وایي چې دا شرک دی او څوک چې بل چاته आवाज کوي د الله نه سیوا نو هغه رسیدي نشي لکه څنګه چې یو سړی دی او بوت لاس خوار کړی
اوبو ته لاس اوږد کړي یا وایي چې اے اوبو زما خولې له راشي، لکه څنګه چې اوبو خولې له نشي راتلی د ځانه، دغه شان کم چې الها نه دي د خلکو الها جوړ کړلی نو هغې را رسېدی نشي، د چا امداد نشي کولی. الف لام میم را حروف مقطعات تی. تلک آیات الکتاب دا آیاتون دی د کتاب کامل دا قرآن کریم آیاتون دی. والذی انزل الیک من ربک الحق او آغا سوچ نازل شری تا ستا دا رب دا طرفنا دا حق دی. کم سچے نازل شوی دی قرآن کریم دے، دا قرآن کریم آیاتون دی سورتون دی، نو داستا دا رب دا طرفنا پا حق مائے نازل شیری دا حق دی. ولیکن اکثر الناس لا یؤمنون لیکن اکثر دا خلقنا ایمان نراوڑی. اللہ الذی رفع السماوات بغیر عمد ترونها اللہ اغذات تے چی اوچت کڑی دی اسمانونا سمر اسمانونا دی اوچت کڑی دی بغیر عمدین بغیر دستنونا ترونها چی تو گورے تنینے استنی تا تا نخکاری نستنی نشتے بغیر دستنونا ولار دی. بازی وئی بغیر عمدین اللہ اوچت کڑی بغیر داسی استنونا چی توہینے ستنی و تشتیق و آغا دا سستنی ندی چی لیدے کی گی. آغا سری آغا توحید دا اللہ دے چی کل توحید دا دنیا نا ختم شو پا انسانانو کی توحید ختم شو نو دے عالم تا دے ازمکی اسمان تا دے انورس پومی ورز دے شپے دے سیزنو تا بیا دا اللہ ضرورت نشتی، دا بطول دڑی وڑی کی بیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائلو لا تقوم الساعت حتی لا یقال فی الارض اللہ اللہ. قیامت با آغا پوری نقائمی کی چی دا ویلے کی اللہ یو دے اللہ یو دے، نو قیامت کی گی بنا او چکل دا آواز ختم شو بس قیامت بشی. اسمانو نبرا پریوزی زمک با ٹولا دڑی وڑی شی. نو اللہ غزات تے چی اوچت کڑی دی اسمان نا بغیر عمدین بغیر دستنو نا چی تو گورے گورے نینے نخکاری نو بغیر دستنو نو والارلی ثم استوى علی العرش نو بیا اللہ برابر شہدے پارش بانے. وسخر الشمس والقمر اللہ مسخر کرلین ورس ومی دا ټول اللہ پکار کے لگولنی نستا پکار کے لگولنی. کل یجری لاجل مسمى دا ټول چلیگی دے نیٹے مقرر پورے نیٹا مقرر دانو دا اللہ پنزبانی دا اللہ تا معلوم دا بل چاہتا دا معلومہ. یو دبر الامر اللہ تدبیر کئی دا کارونو یو فصل الآیات تفصیل سر بیانی آیاتنا لعلکم بلقاء ربکم توقنون دے دا پارا چی تاسو پا ملاقات دقبل ربانی یقینو لرئی. قیامت کی گی با فنا دا عالم بیا بدا خلق بیا را پورتش آغا بل حشر بئی قیامت رز بئی اول با عالم پناشی او بیا بدا انسانان دوبارہ بیا را پورتکڑش. نو آغتا یوم القیامہ وطوئی یوم الاخرت وطوئی حشر رز وطوئی حساب کتاب رز وطوئی اغب کی گی. وَهُوَ الَّذِي مَدَّ الْأَرْضِ اللہ غزات تے چرا وڑولی دا زمکے راخ کو دیدانو وڑولی دا وجعل فیہا رواسی و انہارا گرزولی دی پدے کے
غټ غټ غرونا درانه درانه غرونا وانهارن او نهرونا په دې ځمکه کې چې ګوري نو غرونا پکې دي نو نهرونا پکې دي ومن کل الثمرات او د هر قسم میوونه الله ګرځولې جوړ کړي پیدا کړي په دې غرونو کې نو په دې ځمکه کې جعل فيها زوجين اثنين نو ګرځولې دي په دې کې جوړي چې دوی جوړه چې عام ویل کېږي دو دي یو شل النهار الله را وړي روز شپه په ورځ باندې نو شپه په ورځ باندې را وړي نو تیارې کی ان فی ذلک لآیات لقوم یتفکرون یقینا پدې کې خامخا نقید قوم د پاره چې د فکر نه کار علی سوچې فکر کوي د فکر نه کار اخلي نو پدې کې داغي د پاره عبرت ته څومره خبرې وشوین الله اسمانونه پیدا کړلی بغیر د ستنې نه پیدا کړلی نور اوس په مې الله پیدا کړلی نو دای پکې مصور کړلی نو دای پکې پکار لګوللی زمکه غړول نو په دې باندې کې درانه غونه خودي روان هارن نهرونه دي دانګې دې مې وو ته ګورې نو هر څه ته چې ګورې نو دا جوړ دي نور ازو شپې ته چې ګورې نشپا پورز باندې را وړې نو تیارې کې نفي ذالک لآیات لقوم یتفکرون نو ګوروا فل ارض قطع متجاورات اپس ما کې ټوکړي دي یو بل سره جوخته یو بل سره جوخته دي متصل میلاو دي یو ته چې ګورې نو یو شان نو بل ته چې ګورې نو بل شان وجنات او باغون دي من عناب دا انګور او زرعون او فصل دي ونخيل او کجوري سنوان وغير سنوان بعضی داسې دي چې هغه سنوان دي یو بعضی یو چې ګورې نو یو دي بعضی ګورې نو جدا دو دي بعضی جوړې دي نو بعضی اوازي دي بعضی داسي چې هغه لاندې زیل یو ودان او جوت چخيږي نو هغه جدا شي دي سانګي شي دي نو سنوان او غیر سنوان سانګواله دي او بغیر سانګواله یسقى بماء واحد وبو کوله کی دا په یو قسم وبو باندې منفصلو بعضها على بعض في الكل ورواله ورکو مونږه باز دینا په باز باندې په خون کې په خوراک کې باز ته چې ګورې نو داغه خون یو شان دی نو باز ته چې ګورې نو خون بل شان دی دارنګه یو سيزونه یو شان سيزونه چې ګورې نو بازي په یو شان دی نو بازي بل شان دی بازي خدي نو بازي نه دی خو بازي په کې تارو دی نو بازي په کې خواګ دی دا خلقو مزاجونه هم جدا دي نو څوک یو خوخه نو څوک بل خوخه ان فی ذلک لآیات لقوم یعقلون یقینا پدې کې خامخا نقید قوم د پاره چې عقل نه کار اخلي وان تعجب فعجب قولهم کته تعجب کې د خلکو په عمل باندې د خلکو په وینا باندې د خلکو په عقیده باندې فعجب قولهم او نو تعجب علی د خلکو خبري وان تعجب کته تعجب کې د خلکو په انکار باندې چې داخله پیغمبر نه مني د پیغمبر نه انکار کوي داخله کتاب نه مني قران نه مني د قران نه انکار کوي سو د قران نه تختی وین تعجب فعجب قولهم کته تعجب کې د خلکو په ایمان نه راوړو باندې نو فعجب قولهم نو تعجب والا د دې دا خبره اذا كنا ترابن دی داسې وای چې کلا شو مونږه خاورې اینا لفی خلق جدید آیا مونږ به یو په نوې پیدائش باندې مونږ به بیا په نوې پیدائش باندې دوباره بیا پیدا کولې کیږو دی پدې کې په شک کې دي دا وسنګ کیږي وي حال دا چې وګوري اولنې پیدائش نو خدای ګران هغه مسلم دی ورپسې دا دویم پیدائش دی نو دا خو آسان دی اسی کو ګوره
سوچ او فکر وکړي چې دا څنګه انسان چې دینو د په شان ته اوس په دې دور کې خلک لګیا دي جوړي کنه وځو کې انور سيزونه جوړي ریپورت وته وي سو ته وي هغه سيزونه جوړ کړل د انسان په شکل باندې انسان هغه نور سيزونه دي ان کو وګورئ نو بل د خلکو یو شی جوړ کړل نو قالب جوړ کړي قالب جوړ کړل نو هغه قالب ته دا سيزونه وته وګورځي چې وی ګورې دغه شانتي انسان به جوړ شي کرا بڑوته وګورځي نور سيزونه وته وګورځي نو دغه شانتي انسان به بیا جوړ شي نو دا انسان داسې کولای شي نه الله یې څنګه شي کولای سو وګورئ دا د انسانان لګیا دي څومره سيزونه جوړ کړلي څومره شکلونه جوړ کړلي دا قالبونه جوړ کړلي باندې خلک د خپل ځان په شانتي وې مال دغه سي زما په شانتي جوړ کوي هغه د دنه یو قالب واخلي دمه لپاسه سيزونه پوری کی او بیا هغه لری کی او هغه کی بیا دا نور سيزونه واچي هم د دقه سړی بالکل نیګټو جوړ شي ښا پټو جوړ شي د په شان دی بالکل هو دا شان لیکن خبره به دای چې هغه کې بسان شي چولې او دلته کې پد کې سا چولې شي ولې دا خو الله کړل کنه نو دې کې سا الله چولې هغه کې وسا چول ګران دي دا بل چا کار نه ده دا الله کار دی انو جوړول چې ګورې نو دا جوړول انسان هم کوي نو دې ته څنګه انکار کيو دا خبر دی کوي ان تعجب واجب قولهم کته تعجب کینو عجب دا خبر ایزا کنا ترابن دې دا سوې کله چې موږ شو خاورې اینا لفی خلق جدید آیا موږ به یو بیا په شوبا بیا په نوې پیدائش باندې اولئک الذین کفروا بربهم دا کسان چې کفر کړل په خپل رب باندې انکار کړل د خپل ربنا اولئک الاغلال فی اعناق ما عذاب راولا نو یې په تادې باندې داستا خلستان عذاب واړي لاس چې عذاب ته تیروي ويستعجلونك بالسيئات تادې سره واړي ستان عذاب قبل الحسنه مکید نه کوي کولونه مکید ایمان راوړلونه وقد مسلب وشي شکل به وران شي شکل به خراب شي وان ربک لذو مغفرة یقین استعرب خام مغفرت والده للناس خلق د پارا علی ظلمهم باوجود د ظلم د خلقنا باوجود د خلق د گناهونو وان ربک لشدید العقاب یقین استعرب د قام قادر سخت عذاب ورکونکه چاچه توبه وستنا الله وتبخنه کوي او چاچه توبه ونه وستا نو هغه د پاره سخت عذاب دی ويقول الذين كفروا او یا کسان چې کفر کړل لولا انزل علی آیت من ربه وان نازلېږي په دبانې آیاتنا د رب د طرفنا انما انت منذر یقینا ته یې ير ورکونکې ولي کل قوم هاد او د هر قوم د پاره یو لار خودونکې نه څومره خلک تیر شي دي د هر قوم د پاره الله وې ما هدایت وال را لګلو ہدایت ورکون کے ہدایت خودن کے میرا لے گلو پیغمبر میرا لے گلو الف لام میم را تلک آیات الکتاب دا آیاتون دی دا کتاب والذی انزل الیک من ربک الحق او هغه څه چې نازل شي تا تاسو د رب د طرف نه حق دي ولکن اکثر الناس لا یؤمنون لیکن اکثر د خلکو ایمان نه راوړي الله الذي رفع السماوات بغیر عمد ترونها الله غزاد ته اوچت کړي دي اسمانونه بغیر دسته نه چې تو ګوره سم مستوا علی العرش بیا الله برابر شه په عرش باندې وسخر الشمس والقمر الله مسخر کړي نور اوس په مای کله یجری لاجل مسما دا ټول چلیږي د یو نیټه مقرره پورې یو دبر الامر الله تدبیر کې د کارونو یو فصل آیات تفسیر سے بیان آیاتن لعلکم بلقاء ربکم توقنون دې د پاره چې تاسو په ملاقات د خپل رب باندې یقین وکړئ
وهو الذي مد الارض الله غزاد ته چې غړولې د اسمکا وجعل فيها رواسي وانهارا او غزولې په دې کې دران غرونه او نهرونه ومن كل الثمرات او د هر قسم میوونه جعل فيها زوجين اثنين غزولې په دې کې جوړې چې دعا یوش لیل النهار راغړی شپه په ورځ باندې نفي ذالک الایات لقوم يتفکرون یقین په دې کې خامخا نخیدا قوم د پاره چې د فکر نه کار علي وفي الاخره وفي الارض قطع متجاورات اپس ما کې ټوکړي دي یو بل سره جوړته و جنات نو باغونه دي من عناب انګورو وزرع نو فصل دي و نخيل نو کجوري سنوان و غیر سنوان چې ډېر سانګوال دي او ډېر سانګوال نه یسقى بماء واحد او بکول کیږي دا په یو قسم او باندې ونفضل بعض علی بعض فی الکل او ورواله ورکو مونږه بعض دینه په بعض باندې په خوان کې په خوراک کې ان فی ذلک الایات لقوم یعقلون یقین په دې کې خامخا نقید قوم د پاره چې د عقل نه کار اخلي وان تعجب فعجب قولهم او کته تعجب کې نو عجیب خبر د دې د تعجب قابل دا خبر د دې ایزا کنا ترابن دی داسی وی چی آیا شو منگا خاوری اینا لفی خلق جدید آیا منگ بیا پیدا کیگو پنوی پیدایش بانی اولائک اللذین کفروا بربهم دا کسان دی چی کفر کرلے دا خپل رب نے انکار کرلے نو کفر کرلے واولائک الاغلال فی عناقهم دا کسان توقون وید دی پسټونو کې واولائک اصحاب النار دا کسان دی جهنميان هم فیها خالدون دی وای په دې کې همیشه ويستعجلونک بالسیئات قبل الحسنه او دا غلط عادت سره واړي ستان عذاب مخکې د نیکی کولونه مخکې د ایمان راوړلونه وقد خلت من قبلهم المصلات او یقینا تیر شوی دی مخکې د دینه شرمون کی عذابونه دا سی عذاب چې مخ شکل بولورانی و ان ربک لذو مغفرت یقینا ستار مغفرت والده د خلقو د پاره علی ظلمهم سره د ظلم د دینه داخل ظلمون هم کوي لیکن چراشی توبه واسین الله وتعالى بیا مخبخنه کوي و ان ربک لشدید العقاب یقینا ستار رب د خامخا عذاب ورکوونکې و یقول الذین کفروا او یا کسان چې کفر کړي لولا انزل علی آیه من ربه ولنازلیږي په دبانې آیاتونه د رب د طرفنا مطلب موږ چې کوم نخي غواړو نه هغه نخي دی ول ورکړی شي انما انت منذر الله یو ته خو یې انما انت منذر یقینا ته خو یې ير ورکوونکې تسلی ورکې پیغمبر لا داخله چې لګیا دی لګیا به وای با سچ وای نو وای با انما انت منذر یقینا ته خو یې ير ورکوونکې ولې کل قوم هاد او د هر قوم د پاره یو لار خودونکې الله رب عزت مولا قرآن و سنت باندې عمل کول توفیق راکړي